پارکونه او د سیل زیونه د انسان د پاره د ازل نه د دلچسپه او د لیدو کتو زیونه پاتې شوی دی او د اولی زمانه نه واخلې تر اوسه پورې بنیادم او غواړي چې داسې زیونه داسې خلک داسې مقامات داسې مرغې زناور او د نورې دلچسپه سیزونه اوویني وګوري چې د هغې په برکت د هغوی سترګې هم خوږې شي او د هغوی زړه ته هم اطمینان ورسیږي. د سیل زیونه او د پارکونو سره نه یوازې دا چې سترګې خوږېږي زړونه خوشحالیږي بلکې د بنیادم په مزغو باندې هم ډېر ښه او مثبت اثرات پریوزي. هم دغه وجه ده چې د قدرتي پارکونو یا د قدرتي مناظرو نه علاوه په لوی کچ باندې حکومتونه هم په مختلفو ځایونو او خاص کر په لویو ښاریو کې د پارکونو یا د سیل د ځایونو بندوبستونه کوي چې عام وګړي چې د ښار د ژوند نه تنګ شي، د ښار د دوړو د لوګو د پریشانو د کارونو د پرېشر نه تنګ شي، نو هغوی راشي او په دغه پارکونو او د سیل په ځایونو کې څه لحظې تیرې کړي چې د هغوی ژوند ورسره آسان شي او را روان وخت دپاره یا د بلې ورځې دپاره کار ته تیار تکړه شي. هم دغه وجه دا چې زمونږ په وطن کې په پاکستان کې هم په لویو ښاریو کې اکثر او په وړو ښاریو کې بالعموم پارکونو ته خصوصي توجه ورکړي کېږي، خو د خلکو د رش او د آبادۍ د زیاتوالي له کبله مونږ د پارکونو یا د سیل د ځایونو د ډېر کمی سره مخ یو. د ژوند په دغه سفر کې چې مونږ څومره مخکې ځو نو د نورو ښاریو حال خو په خپل ځای، خو د شهر اقتدار اسلام آباد حال احوال د نور وطن نه لږ غونته کې بیل دی. ګوچې د اسلام آباد د خلکو هم دا مطالبه ده چې د سیل ځایونه دي نور هم زیات شي چې د خلکو په ژوند کې ښه بدلون مثبت بدلون راښکاره شي. خو د دې ټولو مطالبو او غوښتنو باوجود هم د عامو خلکو دا خیال دی چې په اسلام آباد کې د سیل ځایونه ښه ډېر دي او د دغه ځای خلک لګیا دي د هغې نه خوندونه او مزې اخلي. هم دغه وجه ده دغه غوښتنه په نظر کې مشرق ټي وي د مشرق مشال خپل پروګرام کې نن د اسلام آباد د پارکونو او د سیل د ځایونو د لیدو کتو او ستاسو د هغه ځای ته د بوتللو او سیل کولو تابعیا کړې ده. په مشرق مشال کې نن موږ تاسو ته د اسلام آباد ځنې پارکونه او د سیل ځایونه ښایو، ځکه چې اسلام آباد یا ټوین سیټي چې پنډی ورسره شاملېږي او دغه شانتې د شهر اقتدار نور ډېر ځایونه او پارکونه داسې دي چې هغه هم د لیدو سره تعلق لري، د خوندونو او د نظارو یو زبردست امتزاج هغلته کې موجود وي، خو نن موږ تاسو ته لږ غونته کې ځایونه د غودلو کوشش کوو. په دې پارک کې چې دا د مرغو دپاره مشهور دی او د دنیا مشهورې او نایابې مرغې په دې ځای کې راغونډې کړې شوي دي او دلته کې د ټول اسلام آباد او د ټول وطن نه بلکې د بهر نه هم خلک راځي او هغوی اکثر په مازیګر ماښامي کې او ځینې خلک د سهار یا د ورځې هم راځي او د مرغو سیلونه کوي. د مرغو سیل د بنیادم د شروع نه د ابتدا نه یو دلچسپه مشغله پاتې شوې ده. زمونږ خلک مرغې ساتي هم، مرغو ته ګوري هم، د مرغو د ساتلو نه هم خوندونه اخلي او د هغوی د الوتلو او د هغوی د ښکار نه هم خوندونه اخلي. خو دلته کې مونږ د ښکار د مرغو ذکر نه کوو، ځکه چې هغه بیخي ځان له یوه بله شعبه ده او په مشرق مشال کې به انشاءالله مونږ تاسو ته دغه سیلونه هم یوه ورځ ښایو. فیلحال مونږ تاسو ته د اسلام آباد په دې پارک کې چې د مرغو په پارک باندې مشهور دی مونږ تاسو ته د مرغو ځینې اقسام هم ښایو، د هغوی نایابه قسمونه هم تاسو سره معرفي کوو او د هغه مرغو ذکر هم کوو کومې چې د ډېر پخوا راسې یعنی د قبل مسینه هم آگاهو، چې مطلب کم از کم دوه دوه نیم درې زره کاله آگاهو جوړیږي، د دغه مرغو لیدنه هم تاسو سره کوو. تاسو کتی شئ چې دا مرغې چې اوس د دې اقسام ډېر زیات نایاب دي په دې پارک کې موجود دي او دا د قبل مسینه مخکې د دې نسل معرفي شو یا خلکو پیژندلو. دغه شانتې دا نورې مرغې چې کومې دي د دې لیدنه هم د ماشومانو د زنانو د لویو ځوانانو او د مشرانو دپاره هم د دلچسپۍ سبب دي، ځکه چې د چا دپاره د دې مرغو لیدنه یو نوی اکسپیرینس دی، یوه نوې تجربه ده، د چا دپاره دا د یادونو یوه سلسله ده چې هغوی ته د خپل ماشومتوب یا د خپل زلمیتوب یا د تیرو وختونو هغه یادونه رایادېږي چې دا مرغې به ښه ډېرې تیرې لیدلې او د پارکونو نه علاوه به هم د دې لیدنه کتنه کېدی شوه. خو د وخت د تیرېدو سره سره زمونږ نه د مرغو دغه اقسام یا د مرغو دغه مقدار کم شو، تعداد کم شو او اوس مونږ د دې مرغو د لیدو دپاره د پارکونو مخه هم کوو، ټیکټ هم ورکوو او د دې لیدل کتل زمونږ دپاره د یو باقاعده سیل شکل اختیار
اختیار کړی دی یا د سیلګری سند هم امونګه ورته ویلی شو چې په پاکستان کې لا په ابتدایي شکل کې دی. دا مرغۍ چې مونږ او تاسو ګورو د غشیا خو خه کافی تعداد کې خلک راضی یا موږ سره دا کراون پیجن دا د دنیا یونیک سپیشیز کې راضی موږ سره کیوراسو دا او کراون کرین دی دا یونیک قسم سپیشیز دی. اوبه ژوند دی او د اوبو نه بغیر د ژوند تصور هم بیکاره او بیمانی دی. د اوبو او د انسان تعلق د شروع نه دی بلکې زمونږ په بدن کې چې څومره اوبه دی شاید چې زمونږ په بدن کې نور سیزونه هغه عمره نه وي. هم دغه وجه ده که د بنی آدم په وجود کې د اوبو کم کار روزګار دی هغه په خپل ځای خو د اوبو دغه مقدار یا د اوبو دغه تنده یا د اوبو دغه پیژنګلو زمونږ دپاره یوه ډیره دلچسپه او نایابه تجربه بدا. شاید اوبو د الله تعالی په قدرتونو کې یو ډیر نایاب اساس دی چې د هغه لیده هم عجیب دی د هغه رنگ هم عجیب دی د هغه تاثیر هم عجیب دی او د هغه ضرورت هم عجیب دی چې د هغه نه بغیر ژوند ناممکن دی. د اوبو شکلونه د اوبو مقدار د اوبو اندازونه زمونږ په وطن کې شکر دی خ ډیر تیر دی که هغه د چترال نواخلې تر بولانا او هغه د خیبر نواخلې تر کراچۍ پورې د اوبو مختلف شکلونه د اوبو مختلف انداز د اوبو مختلف خوندونه زمونږ په وطن کې له خیر سره موجود دي. خوږې اوبه، ګرمې اوبه، یخې اوبه، د چینو اوبه، د ابشارونو اوبه، د سیندونو اوبه، د سمندر اوبه، د بارانونو اوبه، د تالابونو او ډنډونو اوبه دا ټولې زمونږ په وطن کې ښه په وافر مقدار کې ملاویږي هم او خلک د هغې استعمال هم ښه په درس کې کوي. دا بده مرغه زمونږ په وطن کې هم د اوبو کمی نن سبا یوه مسله
روجته شوی دا یا نن سبا ورته زمونږ خیال شوی دی او مونږ خوږی اوبو چې پټوله دنیا کې د لیټرو په حساب خرسيږي مونږ هغه ډیره بی ځای استعمالو او د هغه په دغه قدر قیمت باندې مو هغه شانتی ځان نه دی پوی کړی سمره چې د دې اوبو ډیر لوی قیمت دی په بهر دنیا کې دا خوږی اوبو خلک صرف او صرف د سکلو د پاره استعمالوي او هغه هم ډیر په خون خون او ډیر په قدر باندې به هر حال زمونږ وطن لچې الله تعالی نور ډیر نعمتونه او نور ډیر هغه قصې او سلسلې ورکړې دي چې د انسان د تفریح تبه د پاره ضروری دي په هغه کې اوبو او بیا خوږی اوبو هم ډیر ضروری او ډیر لازمی دي دا وخت مونږ تاسو ته د لیک ویو پارک نظارې خایو چې په دې لیک ویو پارک کې د اوبو نه خلک سمره خوندونه اخلي دلته کې په دې خورو ورو اوبو کې په دې تالاب کې په دې قدرتی تالاب کې خلک نه یوازې د سیل د پاره راضي بلکې هغوی د خپل ژوند ساعتونه دلته کې ډیر زیات خولې کوي او د الله تعالی دې قدرتی مناظرو ته ګوري حیرانی هم کوي او خوندونه او مزې هم اخلي په دې اوبو کې لګیا دي د سیل د پاره د ګرځېدو د پاره د کشتو بندوبست شوی دی په هغه کې مختلف خلک ناسوي او چې کم سیلانیان راضي چې په هغه کې بوډاګان زنانا ماشومان زلمی او د ژوند د هرې طبقه خلک شامل وي د اسلام آباد ځای خلک هم او اکثر د ملک د نورو برخو نه راغلي خلک هم چې په اسلام آباد کې یا خو کار روزګار کوي یا د سو پیخې د پاره اسلام آباد ته راغلي وي هغه خلک هم د دې ځای مخه ضرور کوي ځکه چې د لیک ویو دا نظارې د هغوی د پاره د ژوند یو مزیدار اساسه او د یاد یو زبردست سبب وي خلک چې دلته کې راشي او د اوبو د سیل اراده وکړي نو اسلام آباد له برکته دلته کې خلکو ته سیفټی جیکټس ورکړي کیږي ځکه چې کوم خلکو ته لامبو نه ورځي نو د هغوی د ژوند د حفاظت د پاره د جیکټ هغوی ته ور اغوستول کیږي چې خدای مکه د سو نزه حادثه په شکل کې د خلک محفوظ پاتې شي میرا نام امجد ہے کشتی میں ماشاء اللہ کافی کسٹمر آتے ہیں ہزاروں کے حساب سے دن میں جو آ کے سیر کرتے ہیں اور ان کا ماشاء اللہ جو تعاون ہمارے ساتھ وہ بھی بہت اچھا ہے تو اس کے بعد یہاں کی انتظامیہ وہ بھی تقریباً ٹھیک ہے تنگ نہیں کرتی ہمیں بالکل اور چار ایک سال سے میں یہاں پہ کام کر رہا ہوں جی لوگ آتے ہیں انجوائے کرتے ہیں کافی موسم اچھا ہو جیسے بادل بنے ہوں تو زیادہ لوگ انجوائے کرتے ہیں خاص کر کے شام کو جی واٹر پروف جیکٹیں ہیں جو لوگوں کو دیتے ہیں جو پہن کے پھر پانی میں آتے ہیں فی الحال ہمارے پاس وہی ہے سیفٹی کے لیے باقی اور کچھ بھی نہیں ہے خو د اسلام آباد د دې پارک او د دې اوبو د سیل د پاره د کشته استعمال ډیر زیات ضروری دی یا داسې کو وایو چې انتظامیه د سیلانیانو د سیل د پاره د کشتو بندوبستونه کړی دی ګوچې د کشته لګیا دی په هغه روایتي او پخوانی انداز کې د چپو په ذریعہ باندې چلول شي او خلک په مزه مزه په قرار قرار د خپل ژوند تراخه ساتونه دلته کې خولې کوي او د دې اوبو سیلونه کوي په اوبو کې چې چپو لګی دا اوبو خوریدل او د هغې نه د بنگلی غونتکه لارې اتلل دا ځان لا چې څوک فکر لري په خون خون ورته ګوري او د دینه خوندونه او مزه اخلي په اوبو کې د ګرځېدو خپل مزه او په کشته کې د ناشتې خپل مزه او د دې ټولو مزو سره د مازیګری یا د مخامی د وختونو خپل مزه او د دې هر څه د پاسه د دې پارک د ونو بوټو د تازه هوا خپل مزه دا ټولې مزه چې رايوزي نو د دې کشته سیل ته جوړیږي خو د دې کشته چلون کې بادبان چې کوم دی د هغه پزړ کې د انتظامیینه سو غختنې هم دی ګوچ هغه ډیر مطمئن دی او وایي چې مونږ ته د انتظامی له طرفه د هیڅ قسمه تکلیف نشته د هیڅ قسمه مسله نشته تنگول نشته خو د هغه په خیال کو دوی ته د ماشين په ذریعہ یا د موټر په ذریعہ د کشتو چلولو اجازه ورکړي شي یعنی ماډرن موټر بوټس ورکړي شي نو د لانیانو دلچسپی با سیوا شی او د دې تالاو د سیل د پاره به خلک زیات راضی ده د هغه یو نظر دی چې د ماډرن موټر بوټس موجودګي دلته کې د سیلانیانو د پاره ډیره ضروری ده خو د ځنو خلکو دا هم خیال دی چې په روایتي انداز کې د سیل خپل مزوي ځکه چې د لویو خاریو یو مسله دا هم پاتې شوی ده چې خلک د ماشینی جون نه تنگ شي د ماشینونو د غراري نه تنگ شي د لارو موټرو د شنګ شنګ نه
تنگ شي د اي سي غانو او د پکو د شور او هوا غانو نه تنگ شي نو په قدرتي ماحول کې په نېچرل سټایل کې یا په فطري انداز کې دغه خلک الګ ساتونه تیرول غواړي چې په هغه کې یو د چپو کشته هم شامل ده نہیں فی الحال تو کوئی بھی مسائل نہیں ہے نہ کوئی تنگ کرتا ہے اس کا اثر سپریم کورٹ نے اجازت دیا ہوا ہمیں چلانے کا تو اس لیے یہ چلتے ہیں جنریٹر والی ہے اس پہ پابندی ہے وہ ہم چلاتے نہیں ہیں اس پہ تھوڑا سا تنگ کرتے ہیں منع کرتے ہیں لیکن اس پہ ہمیں کوئی منع نہیں کرتا ہے یہ کوئی تنگ نہیں ہمیں کر رہا فی الحال تو بالکل مطالبہ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی جنریٹر والی ہو تو ہم حکومت سے یہ اپیل کریں گے کہ ٹھیک ہے ہمیں لائسنس ایشو کر کے دے دے تو سال کا جو ہے وہ پیمنٹ جو ہے سال بعد جو لائسنس رینیو ہوتا ہے وہ ہم کروائیں گے ہمیں جنریٹر کی اجازت دینی چاہیے منګه چې تاسو ته د سیل خبره کوو نو د سیل د نوم اورېدو سره د بنیادم زړه او تخنیکی او د بنیادم نظر یو خوا بل خوا ګرځي چې په کومه خایسته سینری باندې مو نظر پریوزي چې سترګې مو خوږی شي یا کوم داسې ځای ته بنیادم لاړ شي چې د یخو او خوږو هواګانو اثرات په وجود وغورځېږي او د بنیادم په زړه کې په روح کې په احساس کې یو مترنمه جذبه راپیدا شي د دې ټولو خبرو دپاره یعنی د سیل د پاره رومبنه شرط اول خو اراده ده خو د هغې نه هم ضروری خبره روغ صحت دی او چې بنی آدم په سټه روغ وي نو کار هم خوند ورکوي او سیلونه هم خوندونه ورکوي که بنی آدم خدای مکه ناروغه وي نو سیل سوچې د ژوند یو نعمت پې خوږ نه لګیږي او چې بنی آدم روغ جوړ وي او خپل کار روزګار کوي یا خپلې ذمهداری سرته رسوي نو د سیل سپاټې وخت پیدا کول ورته بیا ډیره ګرانه خبره نه وي یا دغې طرف ته سوچ زی خود دغه سوچ تازه ساتلو د پاره د پارکونو مخه کول ډیره زیاته ضروری ده چې بنی آدم په سټه باندې روغ وي په صحت باندې روغ رمټ وي چې دغه شانتی دی د قدرت د نظارونه هم خون واخلي او د خپل کار نه د خپل جون نه هم مزي اوچتی کی د ځان فټ ساتلو د پاره د اسلام آباد په غنو پارکونو کې د واکینګ ټریکس یا د جوګینګ ټریکس انتظامات شوی دي او دا پارک چې تاسو ګوري په دې کې هم د ګرځیدلو د پاره مختلف ټریکس جوړ شوی دی بلکې د اکثر خلکو خدا خیال دی چې دا پارک جوړ شوی بالکل د جوګینګ د پاره دی د واکس د پاره دی او د مختلف قسمه ورزشونو د پاره چې بنی آدم دلته کې ځان فټ او ساتلی شي ګوچې دلته کې انتظامات ډیر زیات خو نه دي خو ضروری انتظامات خامخا شوی دی او د مختلفو یا د مختصرو آلاتو د نصب کېدو نه پس دلته کې ځوانان بالخصوص او عام خلک بالعموم راضي او د ځان فټ ساتلو د پاره منډې ترڑے ہم وہی گرزی را گرزی ہم او ایکسرسائزز ہم کوي پدې حق لا باندې مشرق ٹی وی د زنو خلکو سره خبرې اترې هم کړې دي راځي چې تاسو سره شریک کو زما اصل کور شې دی زما نوم محمد سرفراز دی اصل کور می په کوټه کې دی کوټه گلستان کې دی زما کور زه دلې مونږ خپل کاروبار دی دلې خپل بزنس کو او نو دا ټیم زه راځم او وخت ډیلی راځم د افنان پارک ته افنان پارک شې دی وس په اسلام آباد کې لکه نور گراوند نوم شته نه دا ایف نائن پارک داسې دی خاص لکه د واک دپاره چې تیار شوی او دلته ډېر ښه خوند کوي واک چې موږ ډلې ورته راځو دلې ډېر رش وي د مازګری ټایم کې ډېر رش وي د ایف نائن پارک واک دپاره نه دا دپاره راځو موږ نه زما اصل کې انډیوالان نه راځي هغه ځې ټوله جم ته ځي او زه یوازې راځم دلې ډیلی پارک ته راځم نو دا زما ډیلی روټین دی زه تین بجې باندې راستم پنج کیلومیټره چه کیلومیټره واک وکم بیا لاړ شم مازګری ته برته لاړ شم کور یار اصل کې خو په ټوله بلوچستان کې دا رقم ټریکونه نشته لکه دا څنګه چې اسلام آباد کې دی لکه دا ایف نائن پارک شسلو او د ازمش تحصیل ضلع کل عبدالله تحصیل ګلستان کې خو بیخي هېڅ هم نشته نه د کرکټ ګراؤنډ نشته نه د فټبال ګراؤنډ نشته د سپورټس هېڅ دغه نشته زموږ خواته نه نو په دا وجه باندې دلې اسلام آباد کې خو هر څه موجوده دي فیسلټیانې ډېرې دي سپورټس لپاره نه ګسه کوټه سیټي کې هم داسې د واک ټریک نشته خالي دوه درې ګراؤنډ شته لکه ایوب سټیډیم سودا رقمسته هغه تعلقان ځي مازګری ټایم کې کرکټ کوي او فوټبال کوي نور څه نشته دا اوسمن کلی کې خدا سي سم نشته یو دوه ګراوند شته هم د خالص د کرکټ د فوټبال لپاره
دا واکینګ ټریک د پاره دایس دا ټریکونه نست هیڅ نست زموږ ار 15 کال کې چې نوې حکومت راسي مطالبي خو د ډيري خو کړي سم نه دي او د سپورت په اړه کې خو دې بيخي سم نه دي کړي ګس خاص طور پر د کوټې سيټي کې دې هم هیڅ نه دي کړي او خو ډیره لیر خبره ده چې دی په دا نور کلی کې کې لکه د ازمن ګلستان سو چمن سو دا سړیو کې د کپشن سلو دا کې نه هیڅ غټ ګراوندونه شته نه واکینګ ټریک ټریکونه شته دا رقم هیڅ هم نشته زموږ خوات ورزش سره مونږ چې دی ډایټ پلان به خامہ خاصه تول چې د هغه بیا ورزش نسی کې د غرمه مال چې مونږ ورزش ته راځو وخت نو غرمه مال مونږ هیڅ نه خورو ډایټ کې ما خام ټایم به لږ شانتي وخورو او ګرین ټیم مونږ زیاتره استعمالو ویدو شوګر بس زمونږ ته خو ډیر ټایم نه راملاویږي کم ټایم چې موږ بس هغه د لیف 9 پاک تراسو 2-3 غنټه هغه موږ وخت ورکو بس ولې موږ خپل بزنس ته هغه ټایم نه ستومره موږ سره جی زمانوم سید شهزاد ده او زما تقریبا یو کال وشو دلته زه ډیلی راځم پهله بس هر ټایم کې راتلم اوس ایوننګ کې راځم او دلته چې ده دا سہولیات ارس برابر دي بس دا دې چې ټرینر ضرورت پکار ده د پاره او دا مطلب ایکسرسایز نہ مطلب خلکو لا فٹنس هم جوړیږي لیزینس هم لري کیږي دا ډیر خو مطلب دلته الکان راځي جم طرف نه او سره موږ مقابله کو مونږ ته ډیر مخ کیو لکه دا خو یو نیچرل ایکسرسایز ایریا دا کنه جم نه مطلب دا ډیر فائدہ لري زجی یوت لدا میسج ورکوم جی چې دا ایکسرسایز نه ډیر فائدې ملاویږي انسان باڈی فٹنس جوړیږي لیزینس ختمیږي بل دا دا جم ته چې څوک زی هغه استتیک ده مطلب صرف دکاوی د پاره ده بل ته پارک لا راځي ایکسرسایز کوي خخ کوله باڈی فټنس پم جوړیږي زه دا میسج ورکول غواړم چې سیمینارز ده منعقد کی دا زمو طرف لا کی پی کے کې او بل دا حکومت لمه دا ریکوست ته چې دا سه مطلب زین جوړ کې چې مطلب یوت په کې راځي ایکسرسایز کوي خپل باڈی فټنس جوړیږي او سیمینارز مطلب منعقد کی چې یوت لته فائدہ ورسی زمږه جی فاټا نه تعلق ته او زه باډې نه بلونګ کوم او دلته زه سټډیز د پاره راغلم ما ال تسم داسې نشته دی یو شیم نشته بالکل ګراوند زم نشته دی البته نو بس دا ریکوست کوم چې مطلب داسې زین دی جوړ کی چې یو تلته فائدہ ورسی زی دا میسج ورکول غواړم چې دا ورزش نه خاص طور چې کم سحر ورزشی اگر ډیره فائدہ لري یو انسان سستی ختمیږي او دا مطلب غټ عمر خلکو د پاره چې کم جوړ پرابلمز یې اغا ختمیږي او ورزش نه دادې چې مطلب مینټلی سړی فریش شي چې کم سهار ټیم کې کم ورزش شي او زه بس همدا میسج ورکول غواړم چې مطلب ورزش کې ډېر زیاتې فائدې دي په تور چې تاسو په کور کې ناشته همدا سي ټول وخت ضایع کوئ نلته یو غنټه ورک جیم غدا ټریل باندې تقریبا ډیلی 2 کیلومټر جوګینګ کوو زیات نه زیات خلک زیات کوي او مونږ بس همدا ایخه د ټارګټ چې ډیلی بمږه 2 کیلومټرز کو دلته الکان فوټبال هم کوي کرکټ هم کوي خو زمږه دا چې موږ ایکسرسایز کې دا ټول مطلب گیم اوشي پروفیشنل اوسا ایکسرسایز هم کو فلیگ شو هیومن فلیگ شو پلانچی شو دا شیان شروع کې خو لګا مطلب جسم کې درد به وو خو ساغه هم داسې فیل کو مطلب بالکل فریش شي انسان بالکل مطلب جسم فریش وي ډیر ښه فیل کوي په سٹارټ کې جسم درد کوي چکه تاسو ایکسرسایز پړو بیزلو کې هفته لسرز تاسو جسم درد کوي دا هفته لسرز نه پسې چې تاسو نه کوي نو جسم درد کوي او چې کوي نو تاسو ریلیکس یې اډیکشن دی خو خېستا اډیکشن دی چې تاسو یې کوي تاسو جسم مینټین وي های بلډ پریشر شوګر دغه قسم اپتون نه تاسو بچي ار سمره چې کوي شي دومره جسم ته پیدا ده یو خو چې تاسو به اډریس اپ کیږي لارما روان یا بل متعارف کی چې یاره خېستا جسم والا کس دی او بل تاسو ته خپل هم پیدا وي دا پارک غټ دی سہولیات خو خیر مختصر دي خو د دې ډسټینس زیات دی 2.3 کیلومتر دا یو سایډ نه جوړیږي دیکھیے چې یو سر نه بل سر تمنډه وله 4.6 کیلومتر شو دغه کافی سیز وي که سایډ ته تمنډو نم وای چې صرف دننه دی منډه یو چکر برابر کړه 4.6 کیلومتر شو ثواب خلک هم محنت کش خلک دی خو چې داسې قسم سیز وته وي نو هغوی به په کوڅو کې کرکټ نه کوي پارک ته بځي پارک ته به پراپر ټایم ورکوي او پیدا به وي وته ځوانانو ته زما دا ریکویسټ دی چې هغوی د نشو تماشو نه ځان وساتي زمونږ په علاقو کې زیات دغه سګریټو والا لعنت دی نن سبا چې 200 کالو ماشومان هم سکي د 400 کالو هم سکي
نو چې په دغه عمر کې دی ایکسرسایز وکړي نو 30 پلس ایج کې دی ته بیا ډیره مزه ملاوېږي چې دې څه قسمه کار کول غواړي خو په اوږدې ساه سره یې کولی شي مور پلار لم ټایم نه ورکوي مور پلار ورته هم وایي چې لمانځه ټایم دی هینډ سپریلر کا یا موبایل بند کا ورشه مونځو کا نه کوي نو دغه خوب د ټول نه غټ لعنت دی سګرټ نه دغه غټ لعنت دی چې دې نه خو چورلټ ځان بچ کی دوی دوی په کور کې هم کولی شي چې کوم هوم ورک آؤٹ دی او په کور کې کیږي چې دوه خختې تاسو سره وي پوشه پزمکه لګول شي چې کوم د خېټې ورزشونه یا پزمکه کیږي مونږ یې دلته هم پزمکه کوو که نور ورزشونه مونږ هم کوو چې کوم د خېټې ورزشونه ایبز والا ایکسرسایز چې کمی دي هغه پزمکه کیږي په ملاسته باندې نو هغه دی کور کې هم کوي شي خو چې ټایم ورکوي او چې یو پر عادت جوړ شي نو غون پاکستان به ښایسته کې خو چې ځوانانو مزغو کې دا خبره ورپرېوته چې او یاره پاکستان له نوم روښانه کوو جی قدرمنو اوریدونکو کتونکو تاسو او قتل چې دا خلک د واکس په حواله باندې دا خلک د پارکس په حواله باندې او دا خلک د سیلونو او د سفرونو او د اوبو او د مرغو او د نورو هغه ځایونو په حواله باندې سوای چرته چې د انسان اتبا تفریح کیږي د سیل سپاټې د پاره د پارکونو اهمیت نه څوک هم انکار نشي کولی دا خبره په خپل ځای باندې دا چې د قدرتی مناظرو خوان او رنگ ډیر وی خو د لویو خاریو نه چونکه د سیل سپاټې دغه قدرتی او فطري ځایونه لري وی غریزي علاقې ورښته وی د سندونو تک راتګ په ډیرو خاریو سره نږدې نوي یا د هغه انداز هغه شانتي نوي یا دغه سندونه دغه د اوبو رفتار دغه تلاونه مونږ هغه عمره ډیولپ کړي نه دي چې د کمینا خلک په عام توګه باندې خوندونه واخلي په پاکستان کې اکثر اوبو یا خو د اوبو خور د لپاره استعماليږي او یا د سکلو د لپاره باقي وبو زمونګنا زی ضایع کیږي او هم دغه وجه ده چې د اوسنی سرکار دی طرف ته مخه ده چې د اوبو استعمال یقیني کړی شي او د دینه د زیاتې نه زیاتې فائدې اخیستل یقیني کړی شي په دې لړ کې د عوامو تعاون او مرسته هم یقینا چې د ضرورت وړ ده او د خبرې ته ډیره توجه پکاريږي چې د خوګو اوبو استعمال مونږ ډیر په خوند خوند وکړو چې د خوګي اوبو زمونږ جون نور خوکي او مونږ د جون نه خوندونه و د اسلام آباد اف 9 په دې پارک کې د سہولتونو په حواله باندې خلکو ته زیات شکایت نشته د مختصرو آلاتو او اوزارو باوجود هم د دې ځای اکثر خلک مطمئن او خوشاله دي او د هغوی د پاره د کلاو میدان د کلاو پارک د سیل د کلاو او ارت بیارت ځای د ونو بوټو وافر مقدار کافی دي او دغه خلک د دې ځای نه ډیر خوند اخلي او دلته کې د اطمینان ساګانې اخلي د پارک د منتظمینو د وینا مطابق په سلګونو او زرګونو خلک دلته کې راضي او د مازیګر نه تر مقام پورې کافی رشوي البته د ځوانانو مطالبه چونکې د وخت سره سره بدليږي را بدليږي نو په اسلام آباد کې چې کم ځوانان جون کوي هغه د اسلام آباد ځایي خلک دي او که د اسلام آباد د پاره یا اسلام آباد ته راغلي د نورو وطنونو د نورو صوبو نه راغلي خلک دي چې څوک کارونه روزګارونه کوي څوک تجارتونه کوي څوک سبقونه وایي د هغوی مطالبه لږ شانتي بدلي دي د دغه ځوانانو د وینا مطابق کودل تکي د ټرینرز یا د تربيت ورکوونکو بندوبست وکړي شي یا ځني آلات نور هم په دې پارک کې شامل کړي شي نو د دې ځای معیار به نور هم اوچت شي او د دې په صحتونو باندې به نور هم ښه اثرات پریوزي دلته کې چې کم ځوانان راضي د هغوی دوا مقصدونه وي یو خدا چې د هغوی د خوراک سکاک نظام برقراره او برابر پاتې شي او بل ادا چې د هغوی د ورځې تکاوت یا ستړيوالي لري شي او دویم هغه ځوانان چې هغوی خپل ځان ډیر فټ ساتل غواړي خپل بدن خکلی ساتل غواړي او هغوی د دغه فټنس برقراره ساتلو د پاره مختلف ایکسرسایزز کوي لکه تاسو او کتی شي چې په دې کې د ځنې ځوانان د بلوچستان د لری پښین د هغه ورشته علاقو نه واخلې د خیبر د باړې د ځوانانو پورې چې دلته کې د سبق د ویلو د پاره راغلي دي شامل دي که د کراچۍ نه خلک راځي که د چترال نه خلک راځي او که د پاکستان د نورو لورو پرتو علاقونه یو اسلام آباد د سیل زیده او بل د اسلام آباد پارکونه د دغه خلکو د پاره د خصوصي اټریکشن ځایونه دي د اسلام آباد پارکونه ګوچه په تعداد کې د نورو خاریو د تعداد نه ګڼ هم دي او د دې ځای سہولیات د ملک د نورو پارکونو نه زیات هم دي د دې د خصمانه بندوبست هم د سی ڈی ای لخوا برابر کیږي او د پارک د صفای سوتراي د پاره باقاعده سټاف ساتلی شوی هم دي او په هغه باندې جوړ نظر هم ساتلی
کیږي چې دا ملمنو یا د سیلانیانو د راتلو دلته کې د هغه غرضونه برابر شي چې سیل سپاټه هم وکړي خو هغوی ته یو صفا سترا ماحول هم په لاس ورشي ځکه چې مونږ او تاسو کمو پارکونو یا کمو ځایونو ته ځو د هغې صفا سترا اوسېدل یا ساتل ډیره زیاته ضروري خبره ده زمونږ په عامو خلکو کې یو دا بد عادت شته چې مونږ کم ځای کې کینو پاسو خوراک سکاک وکړو هغلته کې ګندونه خواروکو او د هغه ځای قدرتي یا مصنوعي ماحول چې ښایسته وي مونږ په خپل عمل باندې خراب او ګنده کړو او زمونږ نه پس چې کم خلک راځي هغوی دغلته کې بیا ښه نه محسوسوي د هغوی په سترګو باندې دغه ګندونه یو بوج او بد لګي خو دا زمونږ او ستاسو اجتماعي ملکي او قامي ذمه داري جوړیږي اخلاقي ذمه داري جوړیږي چې مونږ او تاسو دا پارکونه دا د سیل ځایونه استعمال کړو نو دا خراب نه کړو دا ګنده نه کړو دلته کې پوستکي یا نور ډبي یا د خوراک نور هغه پاتې شوی مواد وانه چوو چې د هغې په وجه دا ځای خیچن شي